बिस्मिल्लाह الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ټو بایولوژي with Ijaz خان. نن مونږه د کلاس 10 بایولوژي لیکچر نمبر 12 باندې ډسکشن کوو. لیکچر نمبر 12 ټاپک دی emphysema. په دې باندې تاسو ته یو شارټ کوېشن هم راتلی شي لکه رایټ ا شارټ نوٹ آن emphysema یا په لانګ کوېشن کې هم دا راتلی شي. ټیک شو، دا درې څلور بیماریانې دي په دې کې یو نه یو نه به شارټ کوېشن لازمي راځي یا ورته په لانګ کوېشن کې راتلی شي. ټیک شو، دا چې موست امپورټنټ دی. emphysema څه ته وایي؟ اوسو emphysema موږ سره د ټولو نه اول تاسو ډیفینیشن ته وګورئ. emphysema موږ سره یو ریسپایریټري ډس آرډر دی چې په دې کې زموږ په جسم کې دنده، په لنګ کې دنده چې کوم ایر سیک دی، الویولای چې ورته ویلی کېږي، د هوا تیلی چې ورته ویلی کېږي، هغه انلارج شي، غټ شي، په هغې کې دننه کم فلیکسیبیلیټي چې هغه ختمه شي او یا هغه ډیمیج شي یا د هغې چې کوم والونه دي هغه ډیمیج شي، مات شي. نو دې کنډیشن ته، دې بیمارۍ ته څه ویلی کېږي؟ emphysema. یعنی emphysema زمونږ په ریسپایریټي سیسټم کې دنده یو هغه ډس آرډر دی، هغه خرابوالی دی، یو هغه بیماری ده چې په دې کې دنده په الویولای کې الویولای یا ایر سیک چې کوم دی هغه راوپړسیږي اولو، په هغې کې چې کوم والز دي د هغې لچک ختم شي، هغه ډیمیج شي، سوري پکې وشي، خراب شي، فاینلی دغه وال مات شي، خس شي. ټیک شو، دا بالکل دغه پوکڼۍ چې کوم دی د هوا دا بیخي اخیړه شي، یو شانتې شي، خرابې شي. دی بیماری ته ویل کېږي emphysema. ټیک ده؟ ډیفینیشن وګورئ. اټ از ا ریسپایریټري ډس آرډر. دا موږ سره هغه ریسپایریټري بیماري ده، خرابوالی دی چې په دې کې ایر سیک الویولای، د هوا چې کومې تیلی دی الویولای چې ورته ویلی کېږي، بیکم انلارج، دا غټې شي، and lack flexibility، او په دې کې لچک ختم شي due to the damage or breakdown of alveoli walls. څه خرابوالی د وجې یا د الویولای چې کوم وال هغه مات شي، نو دې قسمه ډس آرډر ته emphysema ویلی کېږي. ټیک شو. ها، کازیز ته اوس راځو چې کوم داسې کازیز دي چې هغې په وجه موږ ته emphysema کیدی شي. نو د دې مین چې کوم کازیز دي هغه سیګرټ سموکینګ دی. یعنی کم خلک چې سیګرټ څکي نو هغو ته به emphysema ډیر کېږي. او د هغې نه علاوه دا د ایر پالوشن په وجه هم کیدی شي. دوه کازیز شو، یو سیګرټ سموکینګ شو، یو ایر پالوشن شو. مطلب ګندګي چې کله موږ انهیل کوو دا دنده ځي لنګس ته، په لنګس کې دنده الویولای ته ورسي، نو دا دنده چې کوم هغه ایر سیک دی هغه ډیمیج کوي. یا سیګرټ سموکینګ، د سیګرټ چې کوم لوګی دی دا دنده الویولای ته ایر سیک ته ورسي، دا دنده هغه ایر سیک ډیمیج کی، والز مات کی، خراب کی، د هغې په وجه موږ ته emphysema کیدی شي. ټیک شو. او نیکسٹ راځو مونږه سایمپټم ته. سایمپټم نه مطلب دا دی چې د دې علامت به څنګه وي، یعنی ته به څنګه پیژنې چې دې کس ته emphysema شوې ده. ټیک شو. نو ګورئ، کامن سایمپټم چې emphysema کوم دی هغه frequent coughing دی. frequent coughing نه مطلب دا دی چې مسلسل به دې څه کوي، ټوخی کوي. چې کله یو کس مسلسل ټوخی کوي، کیدی شي د ته emphysema شوي. او د لنګ چې کوم کیپیسټي ده هغه به ریډیوس شوي، یعنی لنګ کې دنده د ګیسز ایکسچینج دپاره چې کوم کیپیسټي ده هغه به کمیږي ورځ تر ورځه. ګیسز ایکسچینج چې دی هغه به صحیح طریقې سره نه کېږي. بریتلیسنس به ورته کېږي. مطلب دا دی چې ساه به یې بندېږي. کانسټنټ فټیګ به ورته کېږي. کانسټنټ فټیګ دې ته وایي چې مسلسل به ستړی کېږي، ځکه چې ګیس ایکسچینج نه کېږي، ساه به یې بندېږي او دغه شانې مسلسل به څه کېږي، ستړی کېږي. ها، د emphysema په وجه هارټ پرابلم کیدی شي. د هارټ چې کوم ورک دی هغه به ډېر هارډر وي، سخت به وي. ټیک شو، یعنې په ډېر سختۍ سره به کار کوي. زړه مرضونه ورته لګېدی شي. د هغې نه علاوه لاز آف ویټ کیدی شي، وزن د ده چې دی کمیدی شي. نو دا موږ سره یو څو علامت و چې د emphysema مریض به ته څنګه پیژنې چې هغه به مسلسل ټوخی کوي، د هغه چې کوم لنګ کیپیسټي ده هغه به مسلسل کمیږي د ګیس ایکسچینج دپاره، ساه به یې بندېږي، ستړی کېږي به، زړه به یې صحیح کار نه کوي، وزن به یې کمیږي. اوس راځو مونږ ټریټمنټ ته چې علاج به مونږ څنګه کوو د دغه مریضو. ټریټمنټ کې دا خبره کوي چې د emphysema افیکټ چې دی دا مونږ سره څه شی دا پرمننټ وي، دا همیشه دپاره وي. مطلب یو ځل ته ته emphysema 100% وشوه، بس بیا چې دا نه ټیک کېږي، irreversible دا واپس کېدی نه شي. emphysema وشوه بس لاړې خراب شو، ځکه دنده خو هوا ایکسچینج دپاره یو پوکڼۍ دی او دا پوکڼۍ وډزېدل خو قصه ختمه شوه که نه. ټیک شو. نو دا چې یو ځل وشي نو دا بیا واپس کېدی نه شي. ښه، خو بیا هم
دا کېدای شي چې a person stop smoking soon the further damage might be reduced. که چېرته هغه کس سګرټ نه بس کي نو نور چې کوم نقصان دی هغه به ورته نه رسي. د دې مطلب دا دی که یو کس ته 100% emphysema نه وي شي ټیک شو هغه څه نه څه الویولای خرابي شوي یا څه نه څه ډیمیج ورته رسېدلی خو که هغه فردر سموکینګ نه بس کي دی په دې طریقه باندې ځان بچ کولی شي. نو سمپل مونږ سره د دې خلاصه دا شوه چې emphysema هغه بیماری ده چې په دې کې دننه چې کوم ایر سیک دی هغه ډیمیج شي خراب شي ټیک شو او د هغې په وجه بیا موږ ته ډېرې مسلې وي. که تاسو وګورئ په دې ډایګرام کې دا موږ سره شی دا موږ سره دي الویولای. دا الویولای چې دننه په دې کې دا پس شوي دي نوونه وغیره شوي دي او دا والز چې موږ سره ډیمیج شوي دي بریک ډاون شوي دي خراب شوي دي نو د دې د وجې نه بیا څه کېږي ګیس ایکسچینج نه کېږي. ګیس ایکسچینج چې نه کېږي نو زموږ به ساه بندېږي او دې قسمه بیمارۍ ته څه ویلی کېږي emphysema ویلی کېږي. په دې ډایګرام کې لږ وګورئ که تاسو دا موږ سره څه شی دی دا موږ سره راغلی له پاسې نه ټریکیا بیا دوه حصو ته کنورټ شوی دی په لنګس کې دنده لیفت اینڈ رائټ برانکس بیا لیفت رائټ برانکس چې دا برانکیول ته تقسیم شوي دي برانکیول چې بیا الویولر ډک ته تقسیم شوي دي فاینلی الویولر ډک چې هغه بیا دنده ایر سیک ته الویولای ته کنیکټ شوي دي ټیک شو. نو دا الویولر ډک دی او دا فاینلی چا سره کنیکټ دي دا ایر سیک ته. نو دا ایر سیک تاسو وګورئ دا بالکل روغ دي بالکل جوړې دي غونډې منډې دي بالکل برابر دي په کڼو په شکل کې نو په دې کې نارمل ګیس ایکسچینج کېږي. خو که بل سایډ ته وګورې نو دلته کې هغه پوکڼۍ چې کومې دي بیخي اخیړه شوي دی ماتې شوي دي والز بیخي ختم شوي دي والونه یې مات شوي دي. نو د دې مطلب دا دی چې دا الویولای افیکټډ شوي دي د څه د وجې نه emphysema د وجې نه. نو دې ټایم کې به دی څه کوي دی به داسې سلف سټارټ ګاډي شاندې ټوخیږي ونې مسلسل به ټوخیږي ټیک شو او ګیس ایکسچینج به صحیح نه کېږي ساه به هم بندېږي ډېرې مسلې به ورته وي. نو دا به موږ سره څه شی لیکچر نمبر 12 emphysema. Thank you for watching and subscribe my channel for more videos and informations.